د ناکامرا مشر لور اکیکو افغانستان ته راځي. دا چې د سلفار افغانستان ته راځي تازه د افغانستان په اړه سویل دي دی ویډیو کې را سره کتل شي. درنو لیدونکو سلام وخت مو په خیر. د ډاکټر ناکامورا لور د خپل پلار نیمګړو کارونو پر کولو لپاره افغانستان ته راځي. د ډاکټر ناکامورا لور اکیکو وای چې غواړي د خپل پلار نیمګړي کارونه پر کولو لپاره په نږدې وختونو کې افغانستان ته ولاړ شي. د ډاکټر ناکامورا لور اکیکو زیاتوي چې افغانستان ته د تګ هدف د خپل پلار د لارې تعقیبول دي او غواړي هغه کارونه بشپړ کړي چې له پلار څخه نیمګړي پاتې شوي دي. هغه ټینګار کوي چې د خپل پلار د هدفونو او ارمانونو پر کولې د ژوند لوی هیله او امید لري چې دای دا به ورته ورسیږي. ډاکټر ناکامورا یو جاپانی انجینر و چې په افغانستان کې ډیره موده تیره کړې وه او په ختیځ زون په ځانګړې توګه په ننګرهار کې نه هیریدونکي کارونه ترسره کړي وو او د آبادۍ د اتل لقب یې ګټلی وو. هغه چې خلکو ورته د کاکا مراد نوم ورکړی و د افغانستان افتخاري تابعیت یې هم درلودو. سموده مخکې هغه په جلال آباد کې ووژل شو. د جلال آباد کې د وژل کېدو سره د هغه په افغانستان کې او د افغانستان څخه بهر هغه سخت غبرګونونه راوپارول. له ناکامورا سره د هغه څلور ساتونکي هم د ننګرهار په لومړۍ حوزه کې ووژل شول. دا چې تازه اوس د ناکامورا لور غواړي افغانستان ته راشي او د ناکامورا دغه نیمګړي کارونه بشپړ کړي دا د افغانستان او د افغانانو لپاره یو ښه او زبردست خبر ده. درنو لیدونکو په دې هیله چې دا ویډیو به تاسو را سره تر پای پورې کتلې وي که زموږ دا ویډیو مو خوښه شوه ویډیو لایک کړي او زموږ د یوټیوب چینل هم در سره ضرور سبسکرایب کړي. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت دلی. الله پامان.